د ټرمپ د خزه کوزو نور څوک وي چې هغه ته موکم یلکه دا شي جنګ پنګ لالام را سره یاد کړه دې مون را سره دې مو کنزا تاسو خوزه په شرمونو شرمولې ما دا خلک بس وي ملک د انګريزې دي بس چې چرته ظلم کیږي یوازې ډونلډ ټرمپ به کوي په تاسو کې دا د ټرمپ اولاد لګ دی تاسو ته د ټرمپ په ضرورت نشته چې داسې قسمه پولیس والا ستاسو مشرانی اسی ٹرمپ لگ ورے دے خو پکے سے مفتو کی بھی عزت تکڑے آگا کار ادھر سرو کا پختو متل لی ہوئی خر پزے کلال داغ وہ زمن ہے دا پختو کا بل متل لے ہوئی دل شرم دل خدے اور ور شمڑا کا میٹھے کے خپل تپو سکا زکو پتا ڈر سا خپشم یار جی دا دے امیر تھا کالی پا دے واقعہ باندھے خزر ڈیر زیاد خپ ہے ماں خو لکه ما د خپل ګناه نه د معلومه چې لکه زما ګناه څه ده چې ما پکې زه پکې وکنځلی شوم او زما ښځه پکې وکنځلی شوه که نه لکه ټول خپلو کې یو یې او چلم ټول ما ته جوړ کړی و لکه زه ولې د چارسادې یم یا زه چرته کې د پیشتخرې یم یا زه د یکتوت تاڼې سیچو یم چې تاسو ما ته کنځل کوئ خپل لانجیم دې ما ته خپه سبا به درنه بیا دا هر صحیح د پاکستان عوامو خصوصا د پښتنو یاداش خو ما ته معلوم دي او یا ہفتہ بھی یا لس ورزی بس بیا به پکې انکوائری جوړ شي او کمیشن به جوړ شي هغه به چې رپورٹ طلب کوي بس لانجا به سړه شي پیجونو والا خپل پیجونه مخکې کړي او چینل والا به یوټیوب والا پکې خپل بزنس کړي دغه شان تانی وا صحافیانو پکې خپل نمبر جوړې کړي ولکه ما ته زما خپل ګناه خیا چې زما ګناه سده لکه زما خونه تور ګناه او سپین ګناه لکه ټرمپ پکې وکنځلې شو کنه نور ورما ته انصاف پکار دی زما د وزیر اعظم صاحب نه دا وزیر اعلی صاحب نه او د چیف جسټس صاحب نه دا مطالبه ده چې روره زما بی عزتی شوی ده او د دې مکمل تپوسو شو د دې ټرمپ له تاکال تانی تلاړ شو کنه تم رپورټو کې دا کنزل چې ته شوی نو دا تاکال یو کس ته زی پی جنم ماته کور معلوم نه راځه مال به یو نسوارو کو ته واخلې زبې ته کور خیمه یار شي جنگ پنګ لا خو ته خوم ډیر خيار سړی ښا ته اوس ما ته تاکال تانی تور لګې نو ال تک خو سړی خور نه استیا خو انسان نه دی هغوی خو د خپل مسلمان ورور نه کمیس پرتګو ویستل نو چې زه خو لا د سرو ګپارو سردار یم چې ما سره بسه کوي ته خو ما له سمه کنده ګورې ښه تاڼې ته خو چې ورشم د تا کال خو کمیس او پرتګ رانو کاږي کنال ته خو زناور دي دغه یاره منم هغه د کرنیل ښځې ته یم چې په دواړه لاسه ورته سلوټو کما بل ورځې په چیک پوینټ د پاسه باندې د ایسي چونې پتلون د ځان سره یې وړو او لکه چا یې سمونه کړل خو چې دې غریب بس آسې چې کم دی نو په غلطۍ کې چرته د خولې نه خبره وتې ده کنزلی وتې دي بس دا فرعونیان بیا چې کم دی نو په جاه و جلال کې راغلی دي نو وروره بس ما له انصاف په کار دی لکه زما پکې بی عزتی شوې ده تاسو خو خپلو کې روغې خو بی عزته پکې زه شوم یاره د سرو کفارو سردار دا دې مخه خبره وکړله نو واقعي چې پاکستان کې خو انصاف ملاوېدل مشکله دي نه نه مړه شي جنګ پنګ دا اوس یو څو ورځې پسته ګوره د دې امیر تا کالی سره ظلم هم شوی دی او ته ګوره دا کمیشنې جوړې شوې دا کمیټې جوړې شوې دي او الټه به دا چې کم دی نو پړم دی شو او مړ بم دی د ده کورواله ته به دمکې ملاویږي د ده به رونو ته به دمکې ملاویږي د دې د اغوا کولو کوشش به کیږي دوی به اخره کې دومره زی ته راولي چې دوی به په خپله وایي چې یاره مړم زخه او پړم زخه مونږ به خلی خو مونږ به بخې دوی به بیا په ځان خلاصولو باندې حیرانی چې ځان څنګه خلاص کو اسی ټرمپ لا غوړې دی خو پکې سي مفتو کې بي عزت تکړي هغه کار در سرو کا پختو متل دی وي د خر پزې کولالو داغ و زمن ہے دا پختو کا بل متل لے وی دل شرم دل خدی اوری ور شمڑا کمیٹھے کے خپل تپو سکا زکو پتا ډیر سخ خپشم